چې زموږ د قومي لوبې د هاکې د اوتی د سرپرستۍ نه پس نن د مردان د کرکټ سرپرستی چې کوم ده نو هغه د دې دا بوج چې کوم دی په خپل اوږو باندې اغستې دی. د مردان سوپر لیګ ټیم هوتی زلمی د سوري د لاندې د فنډ ریزنګ کمیټې یو اجلاس د عمر فاروق خان هوتی په صدارت کې منعقد کړل شو چې پکې د کرکټ اسوسیشن صدر حاجی سا خان، هدایت الرحمن هوتی، همایون خان، جمال هوتی، انعام خان، فخری عالم خان، شاهد خان، سجاد هوتی، د میډیا نمائندګانو او په ګڼ شمیر د هوتی سیمې موجزین هم موجود وو. د دې پوران د سټیج کمپیرنګ بیتاج بادشاه سجاد هوتی د سټیج مشري کوله. مردان سوپر لیگ چې دا د مردان دا خصوصا د کلاډان د پاره د ینګ چې کوم ینګ پلیئر دی د پاره دا یو غټه خوشکسپتی ده چې دا یو قسمه چې د کرکټ یو میله به ان شاء الله د دې انعقاد به کیږي په 5 جنوري باندې. سجاد بھائی چونکہ د دې دا خدا اوتی مردان زلمی ټیم دی د دې کې دی چې دا زمونږ دا داسې یونیک ټیم دی چې دی کې اوتی مردان ټول زمونږ چې څونه زمونږ خ شخصیات یا بګمین انشاء الله انوال کو زمونږ سوچ او ویژن دغه دی چې را دا لکه دا اوتی زمونږ کل دغه خار دی زمونږ داری سره پر مردان دې سره اٹیچمنت دې نوم ډیر خسته دی هوتی زلمی سپورټ کوم ان شاء الله دغه تبزه ولاړې ما او چې دمانه سونه کم قسم هیلپ تاسو واړې بس دغه هیلپ بالکل زه تاسو ته ولاړم. په دې موقعه د مقررینو وینا وه چې د مردان پی ایس ایل د دې سیمې د کلاډیانو دپاره یو تحفه ده. د دې ټورنمنټ نه به لوکل کلاډیانو ته نیشنل او انټرنیشنل ټیمونو موقع ملاویږي. زما به خپل پلیئرس ته خالي دا یو خواست دی چې سپورټس مین سپیرټ به ځان کې پیدا کړو. کله به فیصله ستا پاک کی ځي، کله به ستا خلاف ځي، خو موږ به داسې کردار ادا کوو چې هغه نور پلیئر ستاسو ته ګوري او دا سبق زده کړي چې را لوبه خو داسې کیږي. زموږ جګړو سرکار نشته کیدی شي سنک نه وته او امپایر آؤٹ ورکی او زه هم چې د میدان نه نوزم زه جګړه کوم نه بس ټیک د امپایر ښه فیصله وکړي غلط فیصله کړو سو سره خبرې کوو کنه چیرو نه داسې کړي خو نه وکیل په میدان کې به ښه سپورټسمن سپیرټ اظهار کوو له خیره ان شاء الله تعالی. او زه د خپل طرف نه ټول ټیمونو ته د مردان د ضلع هر څومره ټیمونه چې دي هر یو ټیم چې دی ټولو ته مبارکي پیش کوم. عمر فاروق خان په خپل حساب کې دا خبره پړه کړه چې هوتی زلمی ټیم لوبغاړو له په ګراوند کې د سپورټ مین سپیرټ مظاهره یقیني کول فکر دي او امید لرم چې هم دغسې به هوتی ټیم شاه زلمی په ګراوند کې یو مثال پرېږدي. دا پی ایس ایل به دا اعزاز په شان ترلاسه کوي او ان شاء الله د هوتی زلمی د کرکټ ټیم چې کوم فاروق خان قیادت لاندې کیږي او ان شاء الله دا موږ د ټول پاکستان ته خوشی دا څنګه ټیم دی. لومبه خدا ډیره فخر خبره مردان د پاره چې دا مردان سوپر لیگ جوړ شو او د سرپرستی چې کوم ده نو هغه نوابزاد عمر فاروق خان هوتی ته حاصل شو هغه نمائندګي کوي دا زموږ د مردان د پاره ډیره فخر خبره ده. زه د ملیشیا نه راغلی ما او دلته شاهد نوم مې او دلته چې کوم دی نو فاروق خان دا تراغلم دا هوتی مردان زلمی چې کوم دی دا زه سپورټ کوم او بس الله دې کامیابی ورکړي. زما نوم انعام خان دی، زه فرسٹ کلاس کرکټر یم او هوتی زلمی ټیم کپتان یم. زه ټول نه پہلے شکریہ ادا کوم د نوابزاده عمر فاروق خان هوتی صاحب چې هغه دا ټیم اون کو وایغست موږ دا خاص کر هوتی علاقانو له مردان علاقانو له موږ کوشش کو ان شاء الله چې دا منی ټایټل چې مردان سپر لیگ دی دا بخپل نوم کو ان شاء الله. زما خدا د غری چیر ان شاء الله الله دې کوي چې موږ د مردان اوتی دا ټیم فائنلس ته مورسي او دا شاند نو ټیمونو لپاره مې دا د غری دا یو هیلدی اکټیویټی دا د مردان په لیول باندې او کدی کې ټیلنٹ روزي لکه چې دې لکان نوم دا ټیلنٹ روزي کوي یونس خان هم د دې مردان د خوري نتلې دې فخر زمان دې هم د دې خوري ماشوم دې او بجای چې ماشومان لګای د سکول اکټیویټی نه پاسو په نور اکټیویټیز کې سالي نه داغه نه بهترین اکټیویټی هم ده. تاسو په لیک کې دا ډیر ښه څنګه ته د مردان د پاره د مردان د پلیران د پاره ډیر ښه کرکټ روان دي. نن سبا چې کې دینه مخ کې احترام ما چالي ګو شو هم ډیر زبردست دغه شو ډیر ښه پلیران پکې دغه شو مو سر په صدا کیږي او زمونږ او تیز زلمی ټیم پکې مونږه سپورټ کوو او هغه د پاره چې سره غي زمونږ نه مونږ بکو ان شاء الله تعالی. زه فاروق ته او اپټ آباد ریجن انډر 19 حصہ يم او ایم ایس ایل کې زه د هوتی زلمی نه زه گیم کوم او امید دي چې ان شاء الله دا ټورنمنت ډیر زبردست وي. زه د پښتونخوا د هر ازغی او هر یو ګل نزار
زد هر زلمی د کوک پټکی د هر یو ول نظر زد خپل خويند او حیادار او د اوربل نظر زی چټول پجمه پښتانه شو د یو بل نظر سجاد هوتی مینوم دے او پمردان سپر لیگ کے دا هوتی زلمی ٹیم سپورٹ کوم او د خپل رب نه دعا کوم چې هوتی زلمی د پټوله دنیا لکه د انور په شانته وزلیږي او د فاروق خان مونږ سپیشلی لګه مطلب شکریا دا کو چې هغه هوتی زلمی ٹیم سپانسر کو او هغه غشته دے مونږ دا غی ډیر مشکور په دې سلسله کې او مسجد لکه مطلب مونږ ایم ایس ایل کې خپل پورا تعاون کوا او چې چارا ټورنمنٹ کړي دا غی سره مکمل مرسته زو د فاروق خان ډیر شکریا دا کوم چې کم زمونږ د هوتی زلمی ٹیم دے غی اونر دی او چه کم ٹورنمنٹ مردان کی شروع کی گی مردان پریمیر لیگ نو انشاءاللہ امید لرو چه دے کے بعد ہمنگ دا مردان نا ڈیر خا ٹیلنٹ در اکلو نا در سیڈونو نا در تاسیلونو نا ڈیر خا ٹیلنٹ پروزی او انشاءاللہ امید کو چونکہ منگ دا دا مردان سر تعلق تے نو منگ برا مردان خبر کو خو بیا سپیشلی زمون کلی چه دے اگو اتے دے نو زر خپل طرف انشاءاللہ فاروق خان لکھا ڈاڈیرن اور کو چه منگ برا سر انشاءاللہ شان و شان اولاڈیو او امید بدر بکو چه انشاءاللہ اوتی زلمی چې زمونږ کم ټیم دی کامیاب شي زر سراب ایسوسیشن مردان ڈویژن مرکزی صدر یم او مردان زلمی دا ښه اقدام دی چې دا د اوتی ټیم دی دا به انشاءاللہ مونږ سپورټ کوو او فاروق خان سره به انشاءاللہ مونږ شانه بشانه ولاړ یو او د دې د کامیابی لپاره به انشاءاللہ مونږ دعاګوی یو او انشاءاللہ هر قسم مرسته وکړو دې سی لیگ سره به مردان کې لکه کرکټ ډیر زیات تقریبا مردان کې نه بلکې پاکستان کې لکه یونیم د دې راغی کنه ولې چونګه دې کې بټول دا انټرنیشنل کرکټران دا به راځي او دې کې گیم میم کوي کنه پاکستان لیول کې کوم ټیم کې کوم پلیران میران دي کنه به راځي نو دا یو خو کوشش دی د تر مردان کرکټ دا یو ډیولپمنٹ تر مخکې طرف ته ولاړ شي کرکټ به امپروو شي او دا فرسٹ ټایم د هیستری اف مردان کې لکه دا شي شروع کیږي او ان شاء الله دا مونږ کنټینیو کوو روزانہ نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل مردان ٹی وی کو سبسکرائب کریں اپنی پسند کا اظہار ویڈیو کو لائک کی صورت میں کریں ہمارے چینل مردان ٹی وی کو سبسکرائب کریں